ډیرا مظلوم دے رسول فاطمہ و سفر رنگ مقبرہ دے وی ډیرا مظلوم دے رسول فاطمہ و سفر ظلم حد ورنی تمام شو یا دبلار و ماتا و کرون پری نخلا بی بی زهرا پکور وکڑلا حملا دیر ابلار و مات وسا پیغمبر جو پیغمبر خاطر ونکو پیشی وکڑا پیشی وکڑا لدر پور کی پور واسوالا بی بی کردر واسا دیر اپلار و مات ورسکنا دے وی دیر مظلوم دے رسول فاطمہ وہ سفر رنگ مغبران دے پخلوی دورا ډیر زخمی شو وورسر محسن شوالو شاخدا شهید شوالا پیغمبر دزړه ټوکړه زړه اسوار دنیا روان دے وی ډیرا مظلوم دے رسول فاطمہ وہ سفر رنگ مغبران دے متمیان حسین مولا غسل ورکولو مولا سلګیو لاندې کړلو ویو دسی سیاخی وکو بی بی پہلوی والدہ لو شکستا زڑا پاندی بالا ور لمبا دے وی ڈیرا مظلوم
فاطمه و سپوری ډنګه مقبران دې و بیورا وسوا بیورا وسوا مور منی دی خالق موای دی خالق موالد لماوا پدوار سترگونه مراغل تورشوا زڑا بندی مبالا ور لمبا دے وی بین مظلوم دے رسول اور فاطمہ و سپوری ډنګه مقبران دې علی حیدر ورته شوړه سوی زنده پویری نکی